په خیبر کې د پښتنو توکمیزې لوی جرګې ته د ایمل ولی خان وینا. درنو لیدونکو ستړي مشئ. ایمل ولی خان وایي د خیبر جرګې موخه د پښتنو د سولې او ستونزو هواری دی. د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمل ولی خان رسنیو ته ویلي چې د خیبر جرګه د پښتنو د سولې سرچینو او ستونزو په اړه ده. نوموړی ډیروي ټول باید ګډه هڅه وکړو چې د ولس د ستونزو هواری ومومو. د عوامي نېشنل ګوند پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې د ایمل ولی خان په مشرۍ د ګوند یو شمیر غړي جرګې ته رسیدلي دي. د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمل ولی خان د جمعې پر ورځ د اکتوبر پر 11 په ولی باغ کې یوې خبري غونډې ته ویلي چې د خالی یا شنبې پر ورځ د اکتوبر پر 12 به د پښتنو په عدالت غوښتنې جرګه کې ګډون او د پښتون توکم استازیتوب وکړي. نوموړي د پښتنو د عدالت غوښتنې توکمیزې جرګې مبارکي ټول پښتون توکم ته ورکړه او ډیره کړه دا یو پوهاوی دی. هغه پوهاوی چې باچا خان 100 کاله مخکې ورته ډیره هڅه او مبارزه وکړه او دا جرګه د هماغو هڅو یوه بیلګه ده. له بونیر څخه د مونیر په نوم د پښتنو د توکمیزې جرګې یو ګډونوال وایي چې د ترهګرۍ په روانه جګړه کې یو ورور لادرکه شوی دی او د کورنۍ 4 نور غړي وژل شوي دي. هغه وایي چې د ورور په بدل کې یې د 100 لکه کالدارو غوښتنه شوې وه خو د پیسو له ورکولو سربیره یې هم ورور نه دی موندل شوی. د آفتاب په نوم د پښتنو د توکمیزې جرګې یو ګډونوال چې له سوات څخه دغې جرګې ته راغلی وایي چې په سوات کې امنیتي وضعیت خراب دی او هر ورځ د وژنو او بې درکه کېدو پیښې رامنځته کیږي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.